کابل کې مفتاح القرآن دارالحفاظ څخه لسګونه هلکان او نجونې د قرآن کریم د ترجمې او تجوید زده کړو ترلاسه کولو وروسته فارغ او دستربندۍ مراسم یې په یوه غونډه کې ترسره شول. فراغت 106 تن از حفاظ مجویدین و ناظره خانان که از بخش خواهرها و از بخش برادرها هر دو بوده. البته بخش خواهرای ما بیشتر است. که څه هم په دولتي ښوونځیو او مدرسو کې د لوړ عمر لرونکو نجونو د زده کړو اجازه نه لري، خو له بل لوري هغه کسان چې په خصوصي علمي مرکزونو کې د خپلو لوڼو د فیس ورکولو توان لري د زده کړو په وړاندې ممانعت نشته او دیني زده کړې ترلاسه کوي. له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې د هیواد بچیانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. خواست ما از امارت ای است که مکاتب دوباره باز کنه و بتونه دخترها به دروس خود ادامه بده. له مفتاح القرآن دارالحفاظ څخه لسګونه نارینه‌و او ښځینه‌و د قرآن کریم د حفظ او تجوید زده کړې ترلاسه کړې چې د کورنۍ او ټولنې د سمون په برخه کې به ارزښتناک رول ولوبوي. از خانواده‌های عزیز خواهش میکنم که دختران خودانه و پسران خودانه بانند که به مکتب برن و به مدرسه برن و چیزی که در دین است و چیزی که خداوند و رسول گفته بفهمن و عملی کنن. په غونډه کې ګڼ شمېر دیني عالمانو او د فارغ شویو کسانو کورنیو ګډون کړی و. دیني عالمانو په خپلو خبرو کې له اسلامي امارت څخه د دیني علومو ترڅنګ د عصري زده کړو ته هم د پاملرنې غوښتنه وکړه. گذشتگاه ما شما این هدایت داده شده که برای هر مرد و زن علم فرض است. باید علم یاد بگیرن، دانش یاد بگیرن، در این تو محفلا سم بگیرن، ما از این الگو بگیریم. د غونډې په پای کې فارغ شویو حافظانو ته معنوي ډالۍ او ستاینلیکونه هم ورکړل شول.